طالبانو عن ام سلمة قالت جاء ام سليم راغله الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله ان الله لا يستحي من الحق الله خو چې د حیا نه کوي له حق نه فهل على المرأة من غسل اذا احتلمت کله چې ښځې ته احتلام پیک سي غسل ستا قال النبي صلى الله عليه وسلم اذا رأت الماء و چې اوبه وویني فغطت ام سلمة تعني وجه مخې پټ که وقالت يا رسول الله وتحتلم المرأة ښځې ته م احتلام پیکیږي قال نعم طربت يمينك فبما يشبهها ولدها ولې دي څه وجې نه ولد ورسره مشابه کیږي طالبانو دغه الفاظ طربت يمينك یا مثلا لا اب لك لا ام لك لا ارض لك دغسې الفاظ مونږ تاسې وي هلاک سي زوی دې مړ سه که نه مونږ تاسې کې عادتونه شته ده غرق سي دا ټول الفاظ چې دي طالبانو دی نه حقیقي معنا مراد نه ده علما وی دا اسې د ښایست د کلام دپاره دي زینت د کلام دپاره دي د دې رښتیاني ښیرا مقصد نه ده حقیقي معنا د دې مقصد نه ده طالبانو علامه بدرالدین العیني وی اصل کې ښه خبر دا ده وی سړی باید محاکمه وکړي چې دغه الفاظ له محب نه ویل کېږي طالبانو که له دښمن نه ویل کېږي داسې وی عیني که دغه الفاظ تا ته دي تا محب وویلې ولو که په تونده لهجه یې درته ویلې نو ښیرا نه ده مقصد او که دښمن درته ویلې که په نرمه ژبه یې درته ویلې بې ښیرا ده خبر باندې پوهېږئ علامه بدرالدین العیني رحمه الله د دې دا محاکمه کړې ده نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویلې ام سلمې رضی الله عنها ته فبما تربت یمینک لاسونه دې خاورې سه فبما یشبهها ولدها نو که مني یې نه درلودلی ولې بچی ورسره مشابه راتله طالبانو ورونو دا حدیثه بله ورځ په ترمیزي کې راغی او هلته مونږ تاسې یوه خبر وکړله چې دغه پوښتنه چې ام سلیم کړې ده دا څو نورو ښځو هم د رسول الله نه کړې علامه بدرالدین العیني وایي خولې بنت حکیم هم کړې بصري رضی الله عنها هم کړې سهلې بنت سهیل هم کړې او بعضې نورو صحابیات هم کړې دلته ام سلمه ولاړه وه که عایشه رضی الله عنها ولاړه وله او که دواړه ولاړې ولې هغه ټوله خبره مو هلته وکړه او بل دا د طالبانو ورونو د دې چې یوه خبر دا هم ستا ده چې غسل په ښځه باندې سته چې احتلام ورته پیښ سي و چې مني تر نه راوځي طالبانو خارج د فرج ته که احتلام ورته پیښ سو او مني تر نه راووتل خارج د فرج ته بیا په دې ښځه باندې څوک سته ده غسل ستا ورباندې طالبانو ورونو یوه مسئله دا د سره واورئ ښځه مني لري که یې نه لري دې کې د علماو اختلاف ده دغه اختلاف د ارسطو رایه دا ده ارسطو وایي ښځه مني لري او د جالینوس رایه دا ده او وایي ښځه مني نه لري دا کم چې د منیو ته ورته کوم رطوبت د فرج ده دا مني نه دي دا له منیو نه بغیر یو رطوبت ده دا په حقیقت کې طالبانو مني نه دي او اسلام چې د دې ښځې دپاره د منیو قایل ده یعنې د اختلاف له مخکې نه په دې کې را شروع ده پخواني اطبا لکه جالینوس او ارسطو غوندې ایم په دې کې اختلاف لري وروستني علما وایي چې ښځې دپاره مني سته مسلمانان علما وایي او حدیث هم وایي چې ښځې هل على المرأة غسل چې احتلام و نعم اذا رأت الماء نو خو دې نه معلومیږي چې ښځه اوبه لري مني لري علامه انور شاه کشمیري وایي د موږ ډېرې مسایلې تر علم طب پورې تړاو لري باید موږ مسایلې د علم طب زده کړو دی وایي چې ما ډېره زمانه په دهلي کې دې دپاره تېر کړله چې زه علم طب زده کړمه